نواز شریف بهر ملته علاج راتلو لپاره ټول تیاریان مکمل ډاکټرانو لخوا د نواز شریف وخت تر وخته معاینه کولی شي. نواز شریف به سبا د علاج په غرض یار امبولانس کې بهر ملته تګ کوي. نواز شریف د پلیټلیټس کمېدو رنځ په شمول نور یو شمېر مرضونه پیښ دي. د شهباز شریف جاتی عمره کې شریف کورنۍ غړو سره ملاقات د نواز شریف بهر ملک ته د علاج تیاریانو جاج اخیستی. نوني صدر شهباز شریف وایي د الله په فضل د نواز شریف علاج معالجې لپاره ټول انتظامات پوره شوي. د نواز شریف مشن به د هغه غیر موجودګۍ باوجود دوامدار ساتلی شي. نواز شریف سره به د هغه ذاتی ډاکټر عدنان تک کوي. د نواز شریف بهر ملک ته رواني نه وړاندې ډاکټرانو د هغه د مختلف مرضونو معاینه کړې. نولیک ترجمانې مریم اورنګزیب وینا وایي سبا به نواز شریف د ایر امبولینس په ذریعه بهر ملک ته لیږلی شي. د وزیر اعظم عمران خان او خارجه وزیر شاه محمود قریشی له خوا سریلانکا انتخاباتو کې په کامیابۍ نوی صدر راجا پاس کړل مبارکي. وزیر اعظم وایي پاکستان پر سریلانکا نوی صدر سره د دواړو ملکونو تعلقاتو له فروغ ورکولو لپاره کار کوي. خارجه وزیر وایي امید دی چې سریلانکا نوی صدر راتلو سره به دواړو ملکونو تعلقات نور هم مضبوط شي. وزیر اعظم عمران خان لخوا د افاقي کابینې اجلاس سبا طلب. غونډه کې به د نواز شریف په حواله د عدالتي فیصلې جایزه اخیستی شي. فیصله په سپریم کورټ کې د چیلنج کولو یا نه چیلنج کولو په حواله به آینده لایعمل فیصله هم کولی شي. مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، گڈ گورننس نہیں ہے. عمران خان اس پہ اب کام کر رہا ہے، شب و روز محنت کر رہا ہے اور اس پہ قابو کریں گے. اگر قابو کریں گے تبھی ہم لوگوں میں عزت پائیں. در ریلوے وفاقی وزیر شیخ رشید وائی ملک گڈ گورننس راوستو او بے روزگاری ختمول لپاره وزیر اعظم شپه ورسکار کوي. قافلې د وزیر اعظم سره ولاړ دي. مولانا فضل الرحمن غلط فهمي مولا لري کړي حکومت با 15 کال پوره کوي. وزیر اعلی محمود خان وایي سیلګرۍ ته د سنت په توګه د ودې ورکولو لپاره کوشش کوو. د هزاره موټروی کردار په دې لړ کې ډېر مهم دی. د مانسیرې سیکشن پرانیستو سره به ولس ته سهولیات په لاس ورشي. د سیلګرۍ علاقو پورې ولس ته اسانۍ رسد او سهولیات ورکول د حکومت ترجیح ده. د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن لخوا د چودھری پرویز الهی په ذریعه حکومت سره د مفاهمت او ډیل د خبرونو تردید. وایي حکومت سره د پرویز الهی په ذریعه هیڅ مفاهمت نه لري شوی. زما سره ملاقات نه پس د حکومتي اتحادی قافلې هغه زوړ پوزیشن نه دی پاتې. پرویز الهی هم زموږ د حکومت موقف قائل شوی. اتحادیوں میں اختلاف پیدا کرنے کی کوئی سازشی تھیوری کامیاب نہیں ہوگی اور نہ ہو سکتی ہے. انشاءاللہ حکومتی اتحادی ہیں اور رہیں گے. پنجابی اسمبلی سپیکر چودھری پرویز الہی وائی دیہات اتحادیانوں ترمنزا د اختلافات پیدا کولو ساز با کامیاب نشی. ما ہمیشہ د سیاسی حقیقت پر بنیاد ٹک خبر کڑے. د حکومت اتحادیان یو او ہم داسی بیو سوگم غلط فہمی نشی پیدا کولے. لاہور ہائی کورٹ د جمعیت علماء اسلام فی پلان بی خلاف دائر کړی شوی درخواست باندې سماعت حکومت نه جواب طلب. د درخواست سماعت جسٹس عامر بٹی کړي. وفاقی حکومت او مولانا فضل الرحمن پر شمول نور متعلقہ خلق فریقین جوړ. پلان بی کړي کله دم کړی شي د ولس تک راتګ کې خندانه شول غیر قانوني دي. درخواست گزار دریس د
The Punjab Governor Chaudhary Sarwar Wai, Mulki Daman Pak Force, the Kurbanu Lavaji Bahal Shwe, Pakistan Narita Raman Pegham Barkade, Kartarpur Rahdari Sara, the Pakistan Huaraks, Narita Urandishwe. Tolmul مختلف اسی موقعے دے جنگی حملے دوامداری جنگی تازہ نور کی سنا رپورٹ تولمول کے جنگی مرض لوجے دے متاثر شے وگڑو شمیرا دے کم 50000 نہ اڑے دلے تول نزیات کی سنا پختونخوا پنجاب کے ریکارڈ درمنو شمیرا دے مرض لوجے تدی دما درسوا وک آسان ہوتا رسے دلے خیبر پختونخوا ضلعوں کے دا پولیو مخنیوی لپاره مهم آغاز پنځه ورځنۍ مهم کې بعد ټولې صوبې یو لس لکه نه زیات ماشومان ته د پولیو برس مخنیوی لپاره قطرې ورکولی شي مهم کې څلور زره او اته سوه تربیت یافته ټیمونه حصه اخلي دې لپاره سکیورټي اهم علاقه ګامونه پورته کړی شوي مقبوضہ کشمیر کے دہن جبر نہ ختم دن کی لڑائی تا حال روانے ہندی زواکونو تازہ جبر کیا کشمیر وگڑی جوبل وعدے کے کرفیو لاک ڈاؤن نہ وجہ کاروبار نہ تباہ سکولوں کالجوں اور نور درس و تدریس مدرسوں کے علم سرگرمی معطل نڑیوال ولی دا ہند جبر منے کول کے ناکاما د ایران سرکار تهران کې د ګرانی لوجی اولس په سړکونو تشدد نړډکو مظاهرو کې درې بګړی مړه یو شمیر ژوبل ایرانی اولس لخوا احتجاج د پیټرول په قیمتونو کې د اضافه لوجی را روان دی اولس لخوا د حکومت نه د پیټرول نرخونو کې کمی کولو مطالبه کولی شي سرفراز احمد یو خلو بغاړه دی هغه د ډومیسټک کرکټ ناکامی کی ټیم ته یو ځل بیا کمبیک کولی شي د وزیر اعظم عمران خان تبصره وایي کامی ټیم د ډومیسټک لیول نه غوره کول پکار دی هغې سره به کامی ټیم کې اعلی کچ مقام ترلاسه کولی شي د لوبغاړي صلاحیت اندازه د ټی ټوینټي نه نه بلکې د ون ډے او ټیسټ نه کولی شي او د پاکستان او آسٹریلیا کرکټ لوبډالو تر منځ راځي د ټیسټ میچونو سیریز د اړوند به ټیسټ میچ با په 28 نومبر برسبن کې لوبي هي د لړکې ټول تیاریاں په اوروش کپتان اظہر علی پر مشورې کې اعلی ټیم کمی کرکټ ګروس ته باټه ورکول ته تیار